محترمو نن چې کومه زموږ وظیفه ده دا وظیفه ده د محبت حوالې سره. که څوک داسې وي د چا په زړه کې ځان له ځای سازول غواړي، دغه رنګې محبوب ته ناراضه شوی وي، بس تاسو دا وظیفه 3 ورځې یا 7 ورځې وکئ. د سورة الفاتحې وظیفه ده او د الله پاک د 2 نومونو. صرف دغه وکئ او د محبوب په تصویر باندې دم کئ. دغه 3 ورځې په دم کئ. انشاءالله العزیز د الله پاک نه کلک امید ساتم د دې وظیفې په مقابله کې، د دې وظیفې په بدل کې الله پاک به تاسو ته ستاسو محبوب دا بدر کی. څنګه چې تاسو وایي یو قسم لا سورۃ الفاتحه او د 2 نومونو د الله پاک دا کوم وظیفه ده، دا یو قسم له چابي ده چې کوم ها طرف ته تبه تاوي ان شاء الله العزیز هغه طرف ته دا بتاويږي. که چرته محبوب سات سمندر پاري د وو سمندرو نه افهمي او دا وظیفه دل د کیسکو کی ان شاء الله العزیز پاگل کیږي و راضی به. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بهون کی او د ډیر زیات مهربان رب پنوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در رب کوم چې دا سټول به ټیک ټاکه الله پاکم خوشاله آباد ساته. نن چې کومه زمنګ وظیفه ده دا وظیفه د محبت حواله سره ده. ډیرونه داسې وي چې هغوی د محبت د چپو والی وي، هغوی پریشان حال ناسته وي، داسې ناسته وي چې هغوی ته ډو سره میلاویږي نه چې یاره موږ څه وکړو، څنګه صدا څه وکړو چې یاره دغه محبوب دا راضي شي یا د محبوب په زړه کې زه خپل محبت دا پیدا کړم، څنګه به زمونږ دا رشته وشي. چار چاپیر چې ګوري اور سو کې خلاف دی، سو کې خبره ناوري، څوک سوي څوک سوي، ولیکن دی وای کومه ته محبوب میلاو نشو نه زبر دنیا کې دا بزلیونه شمه. دا صحت چې محترم یو انسان ورسیږي بیا هغه لسنه سغم کول دا پکار وي. نن چې کومه زموږ وظیفه ده ډیره زیاته مجربه وظیفه ده، ډیره زیاته پاورفل وظیفه ده. هغه چا لپاره اجازت دی چې څوک په کمنټ کې د الله پاک نوم ولیکي، الله پاک نوم ولیکي کمنټ کې. ان شاء الله العزیز الله پاک واستاسو دغه لفظ لیکل چې کوم دی په دې باندې فیصله وکړي یا په دغه مهنت باندې الله پاک فیصله وکړي. کوشش کول پکار د محترمو دا وظیفه دا موږ پوره وګورو، مکمل تفصیل د هغې د تاسو ته په دې وظیفه کې دا کومه. بعضې اوقاتو کې داسې وي که نه چې محبوب ورسره محبت کوي ولیکن په څه وجه باندې خفګان پیدا شي، د دغې خفګان د لرې کولو دپاره دا وظیفه ډیره زیاته سپیشل ده، ډیره زیاته پاورفل وظیفه ده. محترمو که چېرته ښځه او خاوند دا خفه شوي د یو بل نه، ښځه خفه شوله نو سړی به دا وظیفه وکړي انشاءالله العزیز په دغه 3 ورځو کې به الله پاک راضي کړي. که چېرته سړی خفه شوی دی نو ښځه به دا وظیفه وکړي چې څوک محترم خفه شوي د چا نه ناراضه وي، مقابله کې دا وظیفه بل څوک وکړي انشاءالله العزیز د ناراضتیا به الله پاک وله په راضي مندۍ سره یا دغه رنګې په راضیتوب سره به الله پاک محترم دا به قبول کړي. یاد ساته محترم وظیفه ډیره زیاته کمال ده، ډیره زیاته سپیشل ده، ډیره عجیبه ده. چا هم دا وظیفه کړی نه امید شوي نه دي. مکمل یقین سره، مکمل ذهان سره، مکمل توجه سره انشاءالله العزیز جوش او خروش سره چې کله موږ دا وظیفه وکړو مکمل طلب سره الله پاک نه دعا وکړو، الله پاک به لازمن زموږ دعا د محترمو ده به قبلوي. نو راځئ چې زه د وظیفې طرف ته. وظیفه داسې ده چې د وظیفې په دوران کې به د ګناه نه مکمل پرهیز وي، 15 وخته لمونځ به وي، دغه رنګ محترمو د ګناه کار نه به دا پرهیز وي. موږ به 140 پیرې سورة الفاتحه ووایو، 140 پیرې به سورة الفاتحه ووایو
ترتیب تاسو ته هم په ترتیب باندې ووایو. بیا به د هغې نه بعد د الله پاک دوه نومونه دي، یا ودودو یا رؤوفو. یا ودودو یا رؤوفو، دغه دوه نومونه د الله پاک دا ویل دي. ترتیب او طریقه کار ټول زه تاسو ته یم. انشاءالله العزیز په توجه سره وظیفه وکئ. الله پاک به تاسو ته په 2-3 ورځو کې ستاسو محبوب دا میلاو. چې کله موږ بسم الله وایو، بسم الله، نو که تاسو ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم دا مې ویله، بیا به الحمدلله رب العالمین. یو ترتیب دا ده. په دې ترتیب کو څوک ویلی شي دا ډېر زیات زبردست دی، خو ترتیب د دې وظیفې دویم دی. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم چې کوم اخر کې د میم راځي کنه، د میم به راوځي کې د الحمد سره، نو الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تو چې کله موږ یو څلوېښت پیرې سورة الفاتحه ویله، بیا به د هغې نه بعد یو څلوېښت پیرې یا ودودو یا رؤوفو، یا ودودو یا رؤوفو، یا ودودو یا رؤوفو، دا به یو څلوېښت پیرې وایو. دا مې ویلې، خو یاد ساتئ چې مخکې وروسته د دې نه 21 پیرې دا درود شریف دا لازما لوستل پکار دی. چې کله موږ مخکې وروسته درود شریف دا اولولو او بیا د هغې نه بعد محترم موږ دا وظیفه په دې ښودلې شوي طریقه باندې وکړو، انشاءالله العزیز انشاءالله د الله پاک د ذات نه کامل امید ساتم، یقین ساتم چې الله پاک به زموږ محبت موږ ته میلاو کړي ډېر زیات په احسن طریقې سره، ډېر زیات محترم په ښکلې طریقې سره به الله پاک موږ ته دا میلاو کړي. نو کوشش کول غواړي محترمو دا وظیفه چې څوک هم کول غواړي د نیکو مقاصدو دپاره، د ښو مقاصدو دپاره، بهترین مطلب دپاره، که ستاسو اراده د واده وي نو بلکل د دې وظیفې تاسو ته اجازت شته دی. که چېرته تاسو د واده حساب کتاب لرئ نه دغه رنګ تاسو واده نه کول غواړئ، هسې ټایم پاس کول غواړئ، بیا ګورئ د دې وظیفې اجازت محترمو دا نشته دی. کوشش کول پکار د محترمو وظیفه په اخلاص باندې، د زړه په توجه باندې، په دهان باندې، انشاءالله چې څومره ستاسو محنت سیوا وي دومره به الله پاک پکې برکت واچوي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.